بسم الله الرحمن الرحیم. د هر یو انسان دا یو خواهش دی چې الله رب العزت د قیامت پر ورځ باندې زما تله د نیک اعمالو درنه کي او زه په هغې سره د الله جنتونو ته ورسم. آیا دین اسلام کې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم زموږ دپاره د دې متعلق څه اسباب بیان کړي دي چې په هغې سره د انسانانو د نیک اعمالو تله درنیږي او ګناهونو سره معاف کېږي. که موږ وګورو په دین اسلام په رڼا کې نو شریعت کې د ټول نه لومبی هغه د کلمة لا اله الا الله. نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې الله تعالی به یو انسان د ټول مخلوقات مخکې روغواړي او مخاطب به شي ورته د دې انسان ګناهونه هغه به اسمان ته رسېدلي د هغې دفتر یې رجسټر او بل طرف ته به یو پرچي دا یو نیکي ده دا یو پرچي ده لیکن هغه پرچي دومره درنه ده چې دا ټول دفتر یې رجسټر یو طرف ته واچوه د تلې یو طرف ته او دا پرچي بل طرف ته واچوه نو دا پرچي به درانه شي او دا ټولې رجسټرې به سپکې شي. ګویا چې دې حدیث نه پته ولګېده چې د انسان د نیک اعمالو تله چې درنیږي نو آپ لا اله الا الله محمد رسول الله درنیږي. دویم سبب د تلې د درنولو لپاره چې د انسان د نیکو او د نیک اعمالو ترنه درنه شي، نبی علیه السلام فرمایي د هر فرض مانځنه وروستو اذکار کول، سبحان الله، الحمد لله، ولا اله الا الله، والله اکبر. دا چې یو سړی درې دېرش او الله اکبر 40 زره ووایي، نبی علیه السلام فرمایي دا سل دي او ثواب یې د زرو دی. دویم دلیل د جویرې د لمحانه چې کوم روایت دی چې د سهار مانځنه وروستو ناسته وه او اذکار یې کول، نفلونو انتظار یې کو د اشراق د مونځ، نبی علیه السلام ورته اذکار و سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضاء نفسه وزینة عرشه ومداد کلماته. راځئ وروڼو چې موږ نن وروستو دا عزم وکړو چې موږ به د اذکارو پابندي کړو، خصوصا د فرض مانځنه وروستو چې زموږ څومره وخي چې موږ دا ټیم اذکارو له ورکړو او دا خپله ژبه د الله په یادولو باندې تر او تازه ساتو. الله دې موږ له د عمل کولو توفیق راکړي. وصلی الله